د غزل نه مخکې یا ستاسو خبره چې ښه ډېر شعرونه ستا په در چې ودرېږم اسمان ته مې نظر شي ستا په در چې ودرېږم اسمان ته مې نظر شي او تر مې وي ګریوان چې خپل ګریوان ته مې نظر شي او وایم جوړې اوښکې دي بهیږي زما مخ باندې وایم جوړې اوښکې دي بهیږي زما مخ باندې او وینې تې څڅېږي چې چشمان ته مې نظر شي او وایم جوړې اوښکې دي بهیږي زما مخ باندې وینې تې څڅېږي چې چشمان ته مې نظر شي او دغه یو وړوکی انتې غزل مات ګوډ به ورته نه وایو وی ستا په ښکلې زنه باندې خال ته فکر یوړمه ستا په ښکلې زنه باندې خال ته فکر یوړمه او بل دې د ښایست ښکلي جمال ته فکر یوړمه او دې ته فم حیران مخکې ښایست په دې لا څنګه و دې ته فم حیران مخکې ښایست په دې لا څنګه و زه د دې نه مخکې بس یو کال ته فکر یوړمه او ویلې چې احد احد نور دې وي ستم په ما ویلې چې احد احد او نور دې وي ستم په ما زه خو بس په صبر کې بلال ته فکر یوړمه او ویلې چې احد احد نور دې وي ستم په ما زه خو بس په صبر کې بلال ته فکر یوړمه او نور قرآن هیر مکتارز او خدای ته نصیب مې کې خدای ته نصیب مې کې وصال سوال د وصال کوي خدای ته نصیب مې کې وصال سوال د وصال کوي زه وصال په خپله د وصال ته فکر یوړم د خپل غزل نه پس عزیز الرحمن عزیز صاحب ته خواسته چې خپل غزل را سره شریک کړي د هجران په تورو شپو کې زه یوازې مشغولېږم د هجران په تورو شپو کې زه یوازې مشغولېږم ستا د مینې سرو لمبو کې زه یوازې مشغولېږم په ظاهره باندې روغ یم ستا د مینې لیونی یم په ظاهره باندې روغ یم ستا د مینې لیونی یم او ستا د زلفو زونلو کې زه یوازې مشغولېږم واده وکړي بیا را نشي انتظار کې دې جړېږم واده وکړي بیا را نشي انتظار کې دې جړېږم په وړو وړو سرګو کې زه یوازې مشغولېږم خلق زما په تماشه دي زه د خلکو تماشه کم خلق زما په تماشه دي زه د خلکو تماشه کم په سوجونو اندېښنو کې زه یوازې مشغولېږم او زه عزیز به وطن پرېږدم ته چې نه یې زه یې څه کم زه عزیز به وطن پرېږدم ته چې نه یې زه یې څه کم اوس په دشتو ځنګلو کې زه یوازې مشغولېږم دا و ډېر خوږ مشر عزیز الرحمن عزیز صاحب چې موږ سره خپل کلام شریک کړو په خپله خانده خو دنیا را پورې مه خندوه په خپله خانده خو دنیا را پورې مه خندوه زړه مې دې وچوي که زه ستا په خندېدو خفه یم ذیشان صاحب ته خواستې چې موږ ته خپل یو کلام ډېره مننه جي ستاسو د ټولو په اجازت باندې څو شعرونه وی قسم دې که پوهېږم چې دا څنګه لیونتوب دی قسم دې که پوهېږم چې دا څنګه لیونتوب دی چې ګورم هنداره ستا تصویر راته ښکارېږي او خاوند په دې سیمه نور د امن رنګیني کړي خاوند په دې سیمه نور د امن رنګیني کړي تر څو به د پښتون بچی په ویر راته ښکارېږي ډېره مننه خاوند په دې سیمه نور د امن رنګیني کړي تر څو به د پښتون بچی په ویر راته ښکارېږي ډېره مننه کوم چې د غزل څو شعرونه دي وی اشنا په دې خبره مې
اکثر په زور وباسي. اشنا په دې خبره مې اکثر په زور وباسي او چې حق خبره کوم خلق مې په هر په زور وباسي. او دا واړه پښتانه دي د خالد بابا بچي دي. دا واړه پښتانه دي د خالد بابا بچي دي او د وخت ښکرورو نه دوی ښکر په زور وباسي. ډېر مننه. دا واړه پښتانه دي د خالد بابا بچي دي او د وخت فرعونانو نه دوی ښکر په زور وباسي. خوږې خوږې په مینه سو خبرې د جانان، خوږې خوږې په مینه سو خبرې د جانان، په زړه کې زما لارې جادوګر په زور وباسي. ډېره مننه. خوږې خوږې په مینه سو خبرې د جانان، په زړه کې زما لارې جادوګر په زور وباسي. او پوهېږم نه چې دې نه زیات په ظلم هم کېدی شي، پوهېږم نه چې دې نه زیات په ظلم هم کېدی شي، چې نن مې د زړګي نه د زړه سر په زور وباسي. ډېره مننه جي. پوهېږم نه چې دې نه زیات په ظلم هم کېدی شي، چې نن مې د زړګي نه د زړه سر په زور وباسي. او مقطع جي چې دا ته یې چې د ستا د پاره ځمکه د ذیشانه، دا ته یې چې د ستا د پاره ځمکه د ذیشانه، او قسم دی دا سړی په لاس نختر په زور وباسي. ډېره مننه جي، ډېره مننه کوم. دا خو موږ سره زلمی شاعر ذیشان احمد ذیشان اوس سترګې دې مړې دي، سترګې یې مړې دي خو ژوندون بخي، سترګې یې مړې دي خو ژوندون بخي، او چې شي نږدې ما ته سکون بخي. یو پښتنه پیغله نن بیا په دار شوه، یو پښتنه پیغله نن بیا په دار شوه، زی په سوره کې یو پښتون بخي. یو پښتنه پیغله نن بیا په دار شوه، زی په سوره کې یو پښتون بخي. ډېر ګران محترم عظیم خلیل صاحب ته خواست دی چې موږ باندې خپل کلام پیل وکړي. عظیم خلیل صاحب کلام بلکې د نظم نه مخکې یو څو شعرونه مو درته ووایم. یو بیت دی، غرض د خود غرضو یو مرض وي نه پوهیږي، غرض د خود غرضو یو مرض وي نه پوهیږي، قربان د بې غرضو لوړ غرض ته مې سلام دی. غرض د خود غرضو یو مرض وي نه پوهیږي، قربان د بې غرضو لوړ غرض ته مې سلام دی. او بل بیت داسې دی چې زه د حجرې جومات سړی یم په یوه پوهیږم، زه د حجرې جومات سړی یم په یوه پوهیږم، ستا په کتاب خبرو مې سر نه خلاصیږي. اوس به درته یو نظم ووایم، پابند نظم دی او په زړو حالاتو مې لیکلی دی. هر طرف ته نظارې وي ما ته یاد شي، هر طرف ته نظارې وي ما ته یاد شي، پخوا سخت ښکلې لمحې وي ما ته یاد شي. دلته لوړ دیوالونه او د خاورو، دلته لوړ دیوالونه او د خاورو، لوړې دنګې دروازې وي ما ته یاد شي. او سر د پاسه یې خاورین کنډولې پروت و، سر د پاسه یې خاورین کنډولې پروت و، د منګي اوبه خوږې وي ما ته یاد شي. او مینه ډېره وه هر څوک غریبي وه، مینه ډېره وه هر څوک غریبي وه، ښکلی ژوند بلا مزې وي ما ته یاد شي. او ماسخوتن به محفلونه خوشحالۍ وي، ماسخوتن به محفلونه خوشحالۍ وي، هر یو چم سره حجرې وي ما ته یاد شي. او مینه ډېره وه د خپل پردي ترمنځه، مینه ډېره وه د خپل پردي ترمنځه، خپلولۍ ډېرې نږدې وي ما ته یاد شي. او حیا ډېره وه د سترګو هم کالو کې، حیا ډېره وه د سترګو هم کالو کې، د خامتا خړې جامې وي ما ته یاد شي. مینه ډېره وه د سترګو هم کالو کې، د خامتا خړې جامې وي ما ته یاد شي. او د سړي ښځې به بیل کېناستلو، د سړي ښځې به بیل کېناستلو، دروازو ته به پردې وي ما ته یاد شي. او مشرانو سپین لباس به یې په تن و،
مشرانو سپین لباس به یې په تن و سر د پاسه یې شملې وې ماته یاد شي او غټې غټې دشمنۍ به شوې هوارې غټې غټې دشمنۍ به شوې هوارې په جرګو به فیصلې وې ماته یاد شي او شنه فصلونه و پټو سره ګاڼې وې شنه فصلونه و پټو سره ګاڼې وې پنډیرو کې به دانې وې ماته یاد شي او ټول یاران چې به راجمع شو عظیمه ټول یاران چې به راجمع شو عظیمه خوندورې ورځې شپې وې ماته یاد شي او هر طرف ته نظارې وې ماته یاد شي پخوا سخت ښکلې لمحې وې ماته یاد شي دا خو زموږ ډېر خوږ مشر عظیم خلیل صاحب جانان ستا د مینې هر نظر ته مې سلام جانان ستا د مینې هر نظر ته مې سلام او چې وي تانه بغیر هغه اختر ته مې سلام او چې پټ نه وي د پیغلې پیغلتوب پکې ملګرو چې پټ نه وي د پیغلې پیغلتوب پکې ملګرو پس داسې صادر ته مې سلام په دې شعرونو خپل ګران ملګري میر جمال شاه صاحب ته خواست دی چې مونږ باندې خپل کلام پیرزو کړي مننه کوم وصال صاحب ستا د دې اخیري شعر پسې یو درې شعرونه بیا یو درې شعرونه بیا یو درې شعرونه بیا یو کلام ستاسو د شعر پسې شعر دی چې پکې وځي د حیا جنازې د پیغلې داسې پیغلتوب ښه نه دی چې پکې وځي د حیا جنازې د پیغلې داسې پیغلتوب ښه نه دی بیا به په نوم د غلامۍ یادېږي بیا به په نوم د غلامۍ یادېږي پښتونه دومره سړیتوب ښه نه دی بیا به په نوم د غلامۍ یادېږي پښتونه دومره سړیتوب ښه نه دی بس کړه بیدار شه د غفلت له خوبه نور د سنګل د پاسه خوب ښه نه دی دا درې شعرونه اوس بیا درې شعرونه وی علمه نن مې د خپل ځان پسې خیرې کړي دي علمه نن مې د خپل ځان پسې خیرې کړي دي د ډېره سوزه مې جانان پسې خیرې کړي دي چا چې زما په بربادۍ پورته کول لاسونه چا چې زما په بربادۍ پورته کول لاسونه ما په نامه خپلوان پسې خیرې کړي دي او د بېوسۍ او د غرور ترمنځ جنګ کې همیش د بېوسۍ او د غرور ترمنځ جنګ کې همیش خان د غریب د خان پسې خیرې کړي دي یو تر مننه جی د بېوسۍ او د غرور ترمنځ جنګ کې همیش خان د غریب د خان پسې خیرې کړي دي یو ترهی کلام دی چې هغه ښکلی په حسینو کې افسر دی هغه ښکلی په حسینو کې افسر دی چې ویشتلی زما د زړګي سر دی او بې تپوسه مې د زړه کور ته رادرومي بې تپوسه مې د زړه کور ته رادرومي د یار غم مې خلکه څومره زورور دی او داسې مه وایه انسانه چې یو زه یم داسې مه وایه انسانه چې یو زه یم پیدا کړی یې دریاب له سمندر دی او بېوسۍ راله زړګی غلبیل کړو بېوسۍ راله زړګی غلبیل کړو ما تیر کړی په جړا هر یو اختر دی او د بیلتون دغه کیسه د مختصره زه له یار زمانه مرور دی او نه پوهیږم چې د چا نه تپوس وکم نن پښتون د چا د لاسه در په در دی او یو تنی چې په زړه سورې میر جماله دردېدلې لر او بر دی مننه جی مهرباني ډیره مننه کوم د میر جمال صاحب چې د ښکلو تصور کې مدام ګرځم دا د روح دی چې به زه په آرام ګرځم او خامخا مې په خوبانو نظر پریوزي او که هر څو په احتیاط او په پام ګرځم د خپل والد صاحب په دې شعرونو به د مشاعرې اختتام کوو ستاسو د ټولو ډیره مننه